د یو کس وایي ما ښځې له 3 طلاقه ورکړو او بیا ما ته علماو فتوا م راکړه چې طلاق واقع شوی دی، خو زما اوښیان هغې لاړه هغې بل چا نه تپوس وکړو خو په یو مجلس کې 3 طلاقه نه دي واقع شوي، خپله خور یې واپس راوسته او هغې چې کله واپس راوسته نو بیا 4 کاله اوس ما سره وشو. دې دوران کې الله ما له بل زوی م راکړی دی. قابل قدر محترمو، زموږ علما کرام چې تاسو ته ناست نو دې د وجې نه ناست چې آخرت هم بچ شي. که یو سړی په ګناه کې مبتلا دی د علماو کار دا دی صرف وینا کول تاسو ته، او که څوک پې عمل کوي او که نه کوي د هغه خپل کار دی. زموږ مدرسو ته چې کله فتوې راشي نو هغه ستا د سوال مطابق د هغې جواب وي، او 3 طلاقه یو شمارول دا کم چې ناستي ورته وایي دي ظلم کوي. چې تا له دومره لوی لوی علما کرامو فتوا درکړه چې ښځه د طلاقه د الله بنده نیکبخته په دې د عمل ولې نه کولو 4 کاله تا زنا وکړه خپلې ښځې سره، او دا بچی دی چې پیدا شو په زنا کې پیدا شي. اوس صورت خو دا جوړېږي چې بس دې ښځې نه جدا شو او بس دا ښځه تا نه طلاقه ده، خو د الله بنده د آخرت فکر پکار دی. زمونږ خلک پښتو غیرت وخوړو، صرف ورته دا غیرت په دې وخت کې رایاد شي. یا طلاق دې ولې ورکولو چې دا غیرتونه په ځان باندې کړي، طلاق به دې نه ورکولو چې ته وراتو شي ښځې ته وایي بس 1 2 3 کیسه ختمه، بیا وروستو جړاګانې او فریادونه کې دې کې بس لاره رو نه ځي، دې کې بس چلو نه شي. نو د خولې نه دا الفاظ لرې ساته، دا وړې خبرې نه دي. که ته جدا شوې ښځه درنه جدا شوه، منځ کې دی چې کم بچي دي نو هغه به منځ کې ځوړند دی، د هغې زندګي دې غرق او تباه کړه، نه به د دین وي او نه به د دنیا وي. نو دا څومره عمل چې تا نه چې په دې باندې الله ته وژاړه، استغفار پرې وکړه چې الله دې معاف کړي او د ښځې نه جدایي اختیار کړه.